د عمر رضی الله عنه سیرت چې بیانې کی کنه، نو په دې کې یو مشهوره واقعه چې هغه لازم بیانې کی، هغې ته وایي عام الرماده. حدیثه د عام الرماده، عام په عربۍ کې کال ته وایي، عام په عربۍ کې څه ته وایي؟ کال ته وایي. الرماده، الرماده ولې وایي دې کال ته؟ په دې کال باندې اتلسم کالو د هجرت او سخت لوګه راغلی و د حجاز په ځمکه باندې انتهایی، یعنی دومره تاسو به اوس واورئ چې داسې لوږه او قحط په حجاز نه و راغلی. حجاز د مکې مدینې طائف دغه ځمکو ته وایي، په دې ځمکو چېرته داسې قحط نه و راغلی لکه څنګه قحط چې په اتلسم کال کې راغلی و. او دا د عمر رضی الله عنه دور خلافت. فدې ته عام الرماده ولې وایي؟ نو دا فایده ده کې ګوره، دا ځمکه وچه شوې وه، او وچه شوې وه او دا رنګ یې داسې شوی و که نه چې لرې نه به سړي ورته کتو لکه یره چې پرته یې په ځمکه باندې سپېره شوې وه. او رماد په عربۍ کې یرې ته وایي، نو ځکه دې ته وایي عام الرماده. دې کال کې څه شي و؟ هغه دغو چې خلکو باندې قحط سالي راغلی وه، لوږه سوکړه وه، بارانونه بالکل نه کېدو، فصلونه مصلونه ختم شي و، او د خلکو لوږه ډېره شوې وه تر دې چې څاروي زناور کوم چې درندګان دي هغه راوتي وو د دې ځنګلاتو نه او د یو ځینو د بل ځینو د انسانانو منځ کې به ګرځېدو ځان له ښکار کتو، یعنی په هغوی هم لوږه راغلی وه. او یو سړي به اراده وکړه چې لاړ شي هغه خپل کوم څاروی چې کور کې ولاړ دی، ګډه ده، بیزه ده، اوښ دی، هر څه چاړه به راواسي جلال کې چوره هغه به ځان لاډو کې نو ده به دا جلال کوم دي که وخورم څه د دې نه به څه راغله تر دې چې بالکل دا خلک د هر څه نه بالکل د هر څه نه د خلکو لوښي صفا شو، جیبونه صفا شو، ډېره لویه سخته به مؤمنانو راغلې وه. نو ټول خلک به امیر المؤمنین پسې به راتلو چې یو به راغی بل اړبل به راغی. سوچو کې چې یعنی د هغه په کور باندې به څومره رش و دې وخت کې، او په جومات کې به څومره رش و، ځکه چې ټوله مسله هغه ته راوپس کېږي. دا مشرتیا خو زموږ هسې خوښ وي چې زه به په کرسۍ کښېنم مشر به یمه، خو د کرسۍ باندې د ناستې لویه ذمواري ده. دا خلک به ټول د هغه خوا ته راتلو. نو په بیت المال کې چې کوم باقي مانده سریزق پروت و، څه سامانونه پراته و، څه راشنونه پراته و، هغه هم په دې خلکو کې تقسیم کړو تر دې چې هر څه ختم شو. او په هغه ورځو کې هغه دا قسم خوړلی چې زه به د هغه وخته پورې پی نه څکم، د هغه وخته پورې به غوښه دا نه خورم، غوړي به نه استعمالوم، کوچ او دا شینه به نه استعمالوم تر دې چې د خلکو خېټې نه ډکې شي. دا اوس امیر المؤمنین دی، او دا نوم د ده سره مزه کوي، او دې د دې نوم سره مزه کوي، د امیر المؤمنین د مسلمانانو امیر. امیر دای چې دې د کشرانو دپاره سخته تېری دا نه چې ده وچې زموږ حالات برابري بهر به ګورو بیا ځه نه، دا د قسم خوړلی. نو بیا به اکثر به څه خوړو؟ اکثر به دا تیل خوړو، بس تیلو سره به ډوډۍ خوړه تر دې چې دا رنګ یې تور شوی، دا رنګ یې تور شو د بدن، ځکه چې نور څه بدن ته نه تلو، او دا جسم یې ډېر کمزوری شوی و. او انس بن مالک رضی الله عنه وایي په صحیح سند سره دا اثر دی، انس رضی الله عنه وایي یو پیر عمر رضی الله عنه دې خلکو ته تقریر کوي یا خطبه کوله، دغه کالو عام الرماد وایي چې تقرقر بطنه، دې خېټه کې دننه آوازونه وشو کولاره غون تک ویچ کی جټول هوا جمع شي نور سشتینه هغه تیل غوري هغه سره هغه ته سره سي سري زکر سي دوم رغټ پټ سړې دوم رغټ پټ بدن والا نو وی چی دی گیډ لې دی سي تا ګوت ویړ ګوتې بي دی سي لپاس کې خو ده. او به دی گیډ ته وی وی تو قرقرو ما تو قرقر، که ته
آواز کې او کنه کې انه ليس لك عندنا غيره حتى يحيى الناس استاد پر ما سر د هغه وخت پورې سنشتي چې سو پورې د خلک مړ شي دا تقوا ده دا يره ده الله نه چې دا مونږ زموږ په دغه کتابونو کې به وایو او دغه به اورو چې مسلمان د الله نه یریږي او غم وسر د خلکو د جسو پورې زما دې رور ته زما دې کشر ته رزق نه میلو شي او ته پورې زنه او زمونږ حال ته نن سبا وګوره خوا کې ګاونډي په دېره کې انډیوال تره ماما کاکا د تره زوی رور خپل په هغه باندې سختۍ مونږ د پینو څوکو نو دا خو دنیا د پاره چا سختۍ راځي خو دې خوشحاله په دې دی چې په ده باندې سختۍ نشتی که د بل په بچی د جوی دی زمونږ بچی غرو غرمټ ګرځي که څوک بیمار دی خو څوک به بیماري ځان لبی زه خو روغ رمټ یم پوه شه چې دا سړی د ایمان په کمزوري مرتبه کې دی چې دې د بل چا درد نه محسوسوي د بل چا تکلیف نه محسوسوي عمر رضی الله عنه دا کار کړو او امام ابن کثیر رحمه الله وی و عمر رضی الله عنه یو پیر دقه کالو دا کم چې د لوګي کالو وی روت دی مدینه په دې کوسو کې بګرځید دا هغه طریقه و د شپې به اکثر سي چکر به لګاو وی چې کله روت نو د چا خنده و نورې د مدینه کې باقی سره ګرځي را ګرځي را ځینې سړي نه خنده واز راځي یا څوک نه ځي خند بلکې د خرکو د کورونو نه د خلکو د خبرو اترو آواز هم نه راتو او نه څوک بیا ولیدو چې د دنه سوال کړی یعنی هغه په کوشه کې ګرځېدو په کار دا ده چې لوږه ده چې خلک دنه څه وکړي سوال سوال مطلب دا نه چې یعنی دغه سوال چې سړی لارو کوشه ګرځي هر چاره کې سوال مطلب دی چې سړی راشي د خپل مسله وګوري چې امیر المؤمنین قحط ساری ده لوږه ده څه ترتیب وي زمونږ به سهل روزي چاته تپوس هم ونه کړو هسې دا دې سیرت سره به ژوند تېرو هسې دا صورت په ذهن کې جوړ کړئ چې امیر المؤمنین په دغه حال کې چې رنګ یې تور شوی دی بدن یې کمزور شوی په خپلو په لارو کوڅو کې ګرځي اوس تعجب ده په څه باندې وکړو چې نه د چا د خندا آواز راځي نه د خلکو د خبرو آواز راځي او نه څوک زمانه څه غواړي دا عجیبه ده ځکه چې اول ورځو خلکو ډېر څه غوښتو اوله کې چې راقحت راغی خلک به راتلو راتو خو اوس داسې چل دی نو تپوس یې وکړو د دې یا سیدي معلومات خو کې چې داسې چل دی نو جواب ورته میلاو شو امیر المؤمنین ان السؤال سألوا فلم يعطوا فقطعوا السؤال د سوال تاسو خبره کوي چې څوک څه غواړي نو خلک ډېر شي پیری درګري دي خو تاسو هرم څه نه وي بس هغوی هغه سوال پرېښو دی این دادی سیل وگاو درگری ریستا زیتا سو سو پیری خوچی کل دوی تا اندازه ہو لگی دی چای میر المینین غریب سرم سر نیشتی آقا مغل سر اکی نبوز بیسا فایده نیشتی جیستا اخوال درش داگی دلاسا کتا سو کوینیم نو سوی نا دوی ما دا خلکو دیر لوی غم را گلی دا امیر المینین بی لوی غم په خلکو راغلی دی کورونو کې لوږه ده ماشومان وږي دي زنانه وږي دي نو دومره ټیم چا سره نشتی چې د هغې نه فارغې شي او هغوی خبرې ترې وکړي وخاندي او ته یې آواز واوري داسې سخته راغلې وه په مدینه باندې او د هغې په دې خوشه علاقو کې او موږ داسې ناشکره و باز ویني که نه چې په دې دومره نعمتونو کې به دې دا فریادونه او شکوې او شکایتونه لګیا وي چېرته داسې سخته بچه راغلې ده چېرته داسې سخته بچه راغلې ده چې د هغې د لاسه دومره تکلیف ورته رسېدلی نو کله چې عمر رضی الله عنه ته د اندازه ولګېده چې سخته خو ډېره زیاته شوې ده نو کوم چې هغهم امیران مقرر کړي وو په نورو علاقو باندې هغوی ته یې خطونه ولېږل چې مرسته وکړي او سمه مرسته را سره وکړي ځکه چې دلته خو مدینه کې دا حال
نو د چا چې څومره اوس رسېدو د بهر نه بیا دومره راشنې او سامانونه دی دی راولېږل هلته او هغه په خلکو کې تقسیم کړو.